بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه دوستانو، هر کله درته وایم د مایکروټیک اووم درس ته. نن ورځ موږ تاسو په اکسس لیست باندې غږیږو. اکسس لیست څه کار کوي؟ کله چې موږ تاسو وغواړو هغه کسان زموږ تاسو وایفای اکسس پوینټ ته اکسس وکړي او وایفای یوز کړي، کوم چې موږ تاسو د هغوی ماک ادرس په اکسس لیست کې اډ کړی وي، یعنې مشخص کسان غواړو چې زموږ انټرنیټ اکسس کړي په وایرلیس شکل باندې. د دې لپاره راځو وین باکس خلاصوم او وین باکس ته لاګین کېږم. دلته موږ تاسو سره وایرلیس انټرفیس ده WLAN1 یعنې وایرلیس LAN1 ده. د دې په خوا کې په دې انټرفیس کې موږ تاسو سره اکسس لیست برخه ده. هغه کسان دي چې موږ یې ماک ادرس دلته اډ کړي دي، دوی کولی شي زموږ له وایفای سره وصل شي. ترڅنګ کوم کسان چې الریډي وصل دي هغه موږ ته په رجسټریشن برخه کې ښودل کېږي. او کله چې موږ تاسو اکسس لیست یوز کوو دا په هغه وخت کې کار کوي کله چې موږ تاسو په کویک سیټ کې دا ACL یا اکسس لیست ټیک مارک کړی انیبل کړی می. نو هغه کسان چې موږ یې ماک ادرس یې دلته اډ کړي، موږ سره یې ماک ادرس په اکسس لیست کې شته، هغوی به د پاسورډ په تلو باندې کولی شي چې وایفای ته اکسس وکړي او انټرنیټ سره وایرلیس شکل باندې وصل شي. نو دلته راځم، غواړم چې زما موبایل نه ده اډ، خپل موبایل اډ کړم. راځم اډ برخې ته، په پلس علامه باندې اکسس لیست کې کلیک کوو. دلته اکسس پوینټ ته یو نوی ماک ادرس یو نوی ډیوایس اډ کوو. ماک ادرس مې الریډي دلته کاپي کړی ده، دا راخلم کنټرول سی کوم یې راوړم یې دلته کنټرول وي کوم یې دلته اچوم، لیکلی یم شی مشکل نشته. نو کولی شي انټرفیس ورته انتخاب کړئ، ان انټرفیس یا غواړي چې خاص له وایرلیس ون له طریقه وصل شي وایفای سره. نو دا ماک ادرس انټرفیس مې ورته انتخاب کړئ او کمنټ هم ورکوم چې IT سپورټ یا اتل ټیک اتاتیا پاسورډ ورکوم. البته کمنټس ورکوم چې هلته تشریح شي چې دا څوک ده. سیده دا اوکې کوم، اپلای وکړئ. اوس دلته ما سره په رجسټریشن برخه کې دا کس نشته. سیده اتل ټیک سیده اکسس لیست برخه کې ما ادرس اډ کړم، ماک ادرس مې اډ کړ. اوس راځم موبایل راخلم، وایفای سره وصل کېږم. ګورئ زه په رجسټریشن برخه کې راغلم. نو ځکه راغلم چې دلته مې پاسورډ ورکړ، دغه پاسورډ دا رمز مې وکاروه او ترڅنګ یې دلته ماک ادرس اډ شوی ده په اکسس لیست کې. نو د دې په تلو ما وکولی شول چې وایفای اکسس کړم، وایفای سره وصل شم او دلته یې ما رجسټریشن کې الریډي ما معلومات راغله چې دغه نوم ده او دغه یې ماک ادرس ده. نو په دې شکل باندې تاسو کولی شئ چې یو شخص یو کس د اکسس لیست برخې ته اډ کړئ تر څو هغه ستاسو له وایفای سره وصل شي. عموم کې اهمیت یې د سکیورټۍ او امنیت په خاطر باندې ده چې هر څوک نشي کولی چې تاسو له وایفای سره وصل شي که پاسورډ ولري هم. او د دې په خوا کې زیاتره وخت مثلا په اداراتو کې په شرکتونو کې چېرته چې وایفای وي سکیورټي پاسورډ ورباندې لګولی وي، خو کله چې هغه بارکوډ سکن کړي نو ډایرکټ د بل چا د کمپیوټر موبایل یا کمپیوټر په تلو باندې هم کولی شي اړوند وایفای سره بدون له پاسورډ وصل شي. همغه کوډ سکن کوي ډایرکټ وصل کېږي. نو د اکسس لیست یو خوبي دا ده چې همغه کوم بارکوډ چې ده هغه که سکنه هم کړي بیا هم نشي وصل کېدلی. د دې په خوا کې پاسورډ هم کار نه ورکوي تر هغې چې ماک ادرس یې په اکسس لیست برخه کې اډ